انس حقانی خوست کې د ملکیانو شیدانول بشری جنایت بللی. د طالبانو د مذاکراتي پلاوی غړي انس حقانی د کمپاین امریکایي عسکرو لخوا په خوست کې د ښځو او ماشومانو شیدانولو پیښه په کلکه غندلې او دا کار یې بشری جنایت بللی دی. انس حقانی په یو ټویټ کې ویلي چې د خوست په زړه بونونکې پیښه کې د بشري حقونو او بیان ازادۍ د مدافعینو چوپتیا حیرانوونکې بللې او زیاته کړې ده چې په دارنګه پیښو خاموشي اختیارول د انسان ضمیر ته زیان رسوي. باید وویل سي چې له تیرو څلورو ورځو راهیسې د خوست ولایت په صبریو ولسوالیو کې د کمپاین په نوم ضربتي عسکرو چې امریکایي عسکر یې له هوا څخه ملاتړ کوي د ولسي خلکو په کورونو چاپې اچولي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون یې 12 تنه شهیدان کړي، ګڼ نور ټپیان او لسګونه دوکانونه او کورونه یې چور او ویجاړ کړي دي.